السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مسئ. نن راځو د خیره سره د ایکسل په لوري باندې. په ایکسل کې نن یو داسې فارمول درښیم. اول د وره براسو اټو سم پر برابر باندې زه غواړم چې مثال دا جمع کړم. سلیکشن به د دې واخلم او را به سو پر دا ایرو نښان چې به کلیک وکړئ. ګوره د سم فارمول چې مې څنګه کلیک پر وکړئ ډایرکټ به دی دلته تاته جواب راوړي. ګوره دلته موږ ته دا دی راوړي 61700 دا چې ټوټل کړه د سره جمع کې 61700 کېږي. اور د هغه رقم راځو ایوریج ته کولی شئ د دې ایوریج هم معلوم کې، کاونټ هم، میکسیمم، منیمم، دا ټوله ته کولی شئ چې دلته اپلای کې وای ګورئ چې کې او دغه رقم راځو د خیره سره د نمبرینګ په لوري باندې. دا نمبرونه مې لیکلي دي. راځو سورټ اینډ فلټر ته راځو. ګوره په دې کې لیکلی دي سورټ سمالر ټو لارجسټ. د سمال نمبر سه اول به شروع کوي، بیا به وروسته په پای کې غټ نمبر راوړي. اوس داسې په بې ترتیبه دي 8 7 5 4 8 2 5 نه. زه غواړم چې دا دی په ترتیب کې کړم. ګوره سورټ سمالسټ ټو لارجسټ. اول د واره د سمالسټ سي. ګوره اول د 1 څخه شروع شو، ویني 0 1 2 3 4 5 6 شو. او یا ته غواړې چې مثال سورټ ته راسه اول د لارجسټ نمبر وي، غټ نمبر وي، چې څنګه کلیک پر وکړي اول غټ نمبر راوړي، بیا وروسته کوچني نمبرونه درته راوړي. او دغه رقم راځو د خیره سره دا نومونه دي. ګوره دلته مې لیکلي دي یو علي دی، زاهد دی، بلال دی، صدام، سیف الله، راشد، شمس الله. زه غواړم سورټ ته به راسو چې دا اے سے لے کر زیډ تک اول دي د اے سے شروع سي نمبرونه، بیا دي د بی، بیا سی، بیا ډي، بیا په پای کې زیډ. نو کلیک به پر وکړو پر سورټ اے ټو زیډ باندې. اول به د اے نمبرونه نمونه راپورته کړي، بیا د بی، بیا د آر ایس. ګوره داسې په ترتیب باندې. او که چیرې ته وغواړې چې اول دې د زیډ سه شروع سي، بیا دې د سورټ زیډ ټو اے باندې کلیک وکړه. اول به د زیډ سه نمونه شروع سي، بیا به وروسته پر اے باندې ختمیږي. دا زموږ ستاسو د اے ټو زیډ او زیډ ټو اے یوزیج طریقه وه. اوس راځو د خیره سره دا یو ټیبل دی لیکلی مې دی. را به سو دا به سلیکشن واخو د فلټر په باره کې به بیان درته وکړم. را به سو فلټر ته، چېرته به راسو؟ فلټر ته به راسو. پر فلټر چې مې څنګه کلیک وکړئ ګوره موږ ستاسو پر دغه هیډلاینز باندې دلته ایرو نښانونه راغله. ګوره دا ایرو نښانونه چې څنګه ته پر دې کلیک وکړې ګوره دی تا ته داسې لیست خلاص کړي، یو بل بکس خلاص کړي، ټوټل دلته تا ته ښکاره کوي. نو راځو د خیره پر سیټي باندې کلیک کوو. په سیټي کې زه غواړم چې ما ته خالي صرف د کراچي کوم الکوان چې د کراچي دي دا ته ګوره علي د کراچي دی، عادل د کوټې دی، راشد د کراچي دی، زاهد د لاهور دی، سیف الله د کوټې دی، او دغه رقم د لاهور کراچي. زه غواړم چې صرف هغه کسان ما ته شو کړي چې کوم د کراچي وي. نو سلیکشن آل څه به کلیک ایسته کړو، صرف پر کې ایچ آر باندې به کلیک وکړو، اوکې به کړو. هغه کسان یې ما ته راپورته کړل چې هغه د کراچي دي. ګوره او زه غواړم چې مثال یا صرف د لاهور او د کراچي هغې دې ما ته ښکاره کړي. ګوره چې څنګه کلیک ور وکړې کوم لاهور والا دي، کراچي والا دي، کوم بقایجات دي ګوره دا دي بقایا دي، هغه کسان یې ما ته شو کړه. او یا غواړې چې ټوله شو سي بیا پر آل کلیک باندې وکړه، سلیکټ آل باندې اوکې کړه. ګوره ټوټل ګټه بیرته درته ښکاره کوي. او برته د ریمو کول دپاره د فلټر را به سو پر نیم پر دې اماونټ سیټي باندې به کلیک وکړو، سلیکشن به واخلو، فلټر ته به راسو چې څنګه دې کلیک پر وکړئ ستاسو فلټر به ریموو سي. او دغه رقم راځو پوینټ سلیکشن ته راځو. پر پوینټ مې کلیک وکړئ. زه غواړم چې مثال زاهد چیرې لیکلی دی هغه ما ته شو سي. نو را به سو
پر پاینټ مې کلیک وکړئ دلته به ولیکو زاهد مې ولیکئ ګوره چې څنګه دا کلیک پر وکړې ډایرکټ به دی تا ته لیکي چې وغواړي یا زه پاینټ آل ووهمه یو منټ پاینټ ته به راشې پر پاینټ به کلیک وکړې او دغه رقم اوکې به کوې پاینټ آل ته به راشو اور شیټ 1 وایي د شیټ 1 هغې غواړې شیټ میرویس دا بل زه یاد دې شیټ 1 ده ګوره دوه ځایه لیکلی دي ګوره وینې دلته او دلته لیکلی دي صحیح شو ګوره وایي دوه ځایه لیکلی دي یعنې 2 سیلز په 2 سیل کې پاونډ ګوره پیدا چې آل باندې کلیک وکړې وایي دوه ځایه زاهد لیکلی دي ګوره نو که چیرې ته وغواړې چې ریپلیسمنټ یې کې ریپلیسمنټ هم ته ورکولی شې زه غواړم دا زاهد بدل کړم په بل نامه سره ګوره دلته به نوم ورکړم چې دا دې بدل شي دا زاهد نومونه په دغه سره په عثمان په نامه دې بدل شي ګوره چې څنګه replace all for why 2 days ګوره all done we made 2 replacement دوه ځایه موږ دا نوم بدل کړي ګوره یو دغه دی او یو بل هلته دی په بل شیټ کې دی اور دغه رقم راځو goto د دې دپاره دی اوس پر کوم ځای چې فارموله استعمال شوې ده ګوره زه دلته فارموله استعمال کړم د دې زه مثال کاونټ نمبرینګ زه غواړم چې دلته استعمال شي ګوره دلته موږ فارموله استعمال کړې ده دلته مې فارموله استعمال کړې ده ما ته اوس نه رامعلومېږي چې ما چیرې استعمال کړې ده زه به راسم ګوټو ته چې رالم سپیشل ته به راسو په سپیشل کې به فارمولاز ته راسو چیرې به راسو فارمولاز ته اوکې به ګوره موږ ته دا دوې خانې سلیکټډ شوې چې تاسو دلته فارمولې استعمال کړي دي دلته موږ د کاونټینګ هغې استعمال کړه دلته د سم فارموله ته یې کولی شئ چې دلته هم او دلته هم کولی شئ ګوره ګوټو سپیشل یا فارمولاز باندې صرف کلیک وکړئ هم تاسو ته ښکاره کوي اور دغه رقم راځو کمنټ کوم ځای چې کمنټس لیکلی وي هم تاسو کولی شئ چې دلته پر کمنټ باندې کلیک وکړئ چې پر کوم ځای تاسو کمنټ لیکلی وي هلته تاسو ته در شو کوي چې دلته تاسو کمنټ لیکلی دي اور یا دغه رقم کنډیشنل فارمیټینګ دلته موږ کنډیشنل فارمیټینګ فارموله اپلای کوو ګوره راځو د خیره کنډیشنل ته فارمیټینګ ته راځو هایلایټس ته راځو مور رولز ته راځو اور دغه رقم به greater than sales value او greater than less than value یعنې چې کم سي در 30 دلته به زه ورته ولیکم چې در 30 کم سي هغه نمبرونه دې ما ته په ریډ کلر کې ښکاره کړي فارمیټینګ کلر ته به راسو اوکې به کړو دغه رقم اوکې به کړو ګوره چې زه در 30 نمبر کم ولیکم هغه په ریډ کلر کې وي چې څنګه 30 ته ورسېدی هغه بیا په بلیک کلر کې ماته لیکي صحیح شو دلته موږ کنډیشنل فارموله اپلای کړې ده ګوره زه اوس غواړم چې ما چیرې اپلای کړې ده ډایرکټ ماته راښکاره کوي چې څنګه اوکې پر وکړې پر دغه ایریا باندې تا کنډیشنل فارمیټینګ اپلای کړی وي اور دغه رقم ډیټا ویلیډیشن اور کنسټنټ دې ته وایي چې کوم پر پیج باندې کوم ایریا کې تا اپلایانې کړي هغه ټوله دې سلیکټ کړي ګوره چې څنګه دلته کلیک وکړې پوینټ ته راسې کنسټنټ باندې کلیک وکړې ګوره چیرې موږ کار کړی دی دلته مې کړی دلته وینې اور دغه رقم سلیکټ آبجیکټ بیا څنګه کار کوي اوس رابسو دلته یو پیکچر به راپورته کړو ایس مثال ډرایو ډي راوسو ډرایو ته یو پیکچر به راپورته کړو دا یو تصویر دی ما راپورته کړي انزرټ مې کړي
تصویر مې راواخیستی دلته مې کښېښاوی څه به یې ریسایز کړو صحیح شو یو بل تصویر مې هم راواخیستی دلته مې اپلای کړي ګوره دا تصویران مې هم دلته ایښي دي اوس د ګوټو دغه درښیم دا ایریا ما سلیکټه کله ګوره ایریا مې سلیکشن واخیستی رابسو سلیکټ آبجکټ ته چې څنګه مې کلیک پر وکړي پر سلیکټ آبجکټ باندې ګوره پر سلیکټ آبجکټ چې مې څنګه کلیک وکړي صرف دغه دوه سلیکټېږي دغه ایریا نه سلیکټېږي ګوره دې دوه سلیکټس صحیح شو ستاسو دا دوه سلیکټېږي هغه نور ایریا نه سلیکټېږي دا د دې دپاره دی سلیکټ آبجکټ رابسو سلیکشن ته اور سلیکټ آبجکټ ته به راسو اور دغه رقم موږ تاسې داسې ګوره چې کوم وخت موږ تاسې سلیکشن اوس کوو موږ تاسو صرف تصویران سلیکټېږي رابسو پاینټ ته په پاینټ کې سلیکشن آبجکټ ته ګوره چې څنګه مې کلیک پر وکړئ اوس چې موږ تاسې دا ایریا سلیکټ کوو ګوره موږ تاسو صرف تصویر سلیکټېږي اور نور ایریا نه سلیکټېږي ګوره موږ سلیکشن پین آبجکټ باندې ولاړ دی چې څنګه مې داسې کلیک پر وکړئ ګوره صرف دا تصویران سلیکټ شوه ګوره نور ایریا نه شو سلیکټ ګوره زه داسې دغه کړم سلیکشن واخلم صرف تصویران سلیکټ شي مګر نور نه سلیکټېږي او دغه رقم سلیکشن پینل به د دې دپاره دی ته غواړې چې مثال د ګوره کم تصویر پرنټ کې او کم نه غواړې چې نه کې پرنټ زه غواړم چې دا یو نه کم پرنټ دا یو پرنټ کم ګوره موږ تاسې کولی شو چې دلته هغه هایډ او شو کړو ګوره هایډ اینډ ان هایډ دلته موږ تاسې تصویر هایډ اینډ ان هایډ کولی شو دا د دې دپاره دی نو دا ګران کتونکو د نن د ورځې سبق خدای دې وکړي چې تاسو د خوښ وړ ګرځېدلی وي که چیرې تاسو نوي یاست زما پر چینل باندې زما چینل د سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ کمنټ